خبر ایجنسی والا قبائل مطالبہ کا وہ دے دا حکومت نا زکا چھ منگ لا تکلیفونا دے منگ بڑاگوان دے منگ بچی دے منگ سکولونا منگ چھ ضرورت شی پا الانڈالیار بان دے منگ لا بیاسانا شی منگ پا دا وگدور تو ویگو تا خود کرخونو روڈونا یہ چھ پکی پلونا جوڑے گی نو پا دوی دوی گینٹے درے درے گینٹے چلور چلور گینٹے مریض یا ضرورت مان یا سکول والا یا ہر قسم انسان وی اغلا تکلیف وی اغلا مشکلات وی حکومت دا منگ دا خواست ہے چی منگ رغلوی پا دا گرمی کے منگ مطالبہ دے لیا رکو مولا روڈ روکا زدے نا روڈ گوڑم منگ دا سپینگیری دا مشیران دا روتی ہو پا دا سرا گرمانو شو دا بچوان دے منگ امو پکور کے زنانا دا تولا منگ خواست ہے چی منگ لخب پا نرمی سرا دا گیٹ روکا جینی که دایشی چی منگ مخی مزلو دا دا سی مسئلہ ہو چی منگ دا وطن و علاقی مسئلہ ہو منگ تا تقریباً شل پندریش دیرش کلومیٹر دا دیوال والا ہے او دلته مو وړ کی کله جنو لاس خونونو لاس په وګدو وګدو لیارو منر تو ویږي هر قسم تکلیفونه برداشت کوي نو دا کی څه غټه وجه شتام نه چې می سول دا دی ول لري کی اسی حکومت بد سی زد نی ولا نو مونږ به دغه احتجاج ته ایغه پورې مرسته کوو چې تکما پورې دا دی ول کې مونږ لا د لیارې زوی نه ویرو کړای مونږ لا پنداب سو سر چې یو طرف له حکومت پاکستان دا وی چې بای داغه کبویل چې دغه سلام د پوره د پاکستان د پوره چکم د انګریزونو له شکست ورکړای راي هغه پاکستان ګورمنټ نن چې کوم افسرون روغلي وي و مطلب دا شایي چې مولا کبویل کوم سایل دی هغه تلګتو لوندې کوي هغه پلګتو باندې وخی او کډبالې ته جوړ کړای راي لکه دا اوس غټه مسله چې د مشر دا خبرې وکړي چې ټول نه زرو شي اول یار دو بیا دا د ول د نفرت د ول د لګولای راي دلته څوک دلته نه چې کوم دی امریکا و نه اسرائیل خو دا کبویل غیرتی کبویل چې د ټولو مری په خوره باندې غیرت کړای او خپل پیسې باندې د پاکستان دفاع کړی او د چکم د خپل ملک دفاع کړی او هغه خلکو لاندې د پاکستان ګورنمنټ چې کوم د ریچاتای و یغو دا هغه چې کوم دفاع ملکوي د حق انساني حقوق چې کوم دی امونګه نن د دوام ورځ دوه د ګرمي وګوره د مشومون بچي او ورستو د مشرون د سپینګری دا کې داسې خلک چې پاکستان د پوره قربونه کړی دي نو کوي کړی دي واغ ریټایر خلک هم د مخ سره نوستي اغه دا دلیل دی چې دا کم وختن فوکتن کم خلک روسی د تو سیوینو امو د عوامو نام د خواسته چې پوره من موږ پوره منو نن د موږ سبب بیا احتجاج دی بل اورز باندې ان شاء الله تور به اورز باندې که خیر وي موږ به روډ بلاک کوو امرګریو سره مشوره باندې به ان شاء الله موږ روډ بلاک کوو که پغه باندې بیا دغه کور ونه شو عوام روتی دی ان شاء الله وستي گیټونه غوړو سلور گیټونه ته غوړو سلور ډبل روډونه دی بیا به ان شاء الله ټول دی ول غورځو